اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم استاس د اخلاص ویلفیئر ارگنائزیشن خادم الیا سہارا عمل کرو دا کہ مونږه روانیو په ریکارڈ بازار کې هغه بابا جلا کم چتا سو سمود وړاندې پروگرام کتل او زمونږ هغه خور د سوال لس پنځل لس کال عمر کې چې کم په ریکارڈ بازار کې به گاډای باندې سبزی پروت خرڅولا هغه لکه پیسې راغلي وي پاغه پیسو باندې مونږه داغه ماشومی بابا تا دارشکاګه سیدا دارش کا بورتا والا کو سب ایسی چی کہ بقاعدہ خبر تو ہم والا کو آگا معشوم اس چرتا تھا سکے آگا بابا چرتا رہے سکے تو اخلاص پر لا رستہ سوا کرا لے گلی پیسے پر کم زی کے استعمال شوے آیا داغے نہ بدے کور تو سمر پہ دکی گی زموں سرو سے ورزو باقی بابا تو دارش کا والا کو ختم ٹیلی فون کرے ریکارڈ پر سٹاپ زموں انتظار کرے زموں سرو سے خامل کرو سنگا چی متاثر ویلو دنن ناسم دولان دی زگی هم آغا دی وقت هم آغا دی خو صرف اور صرف کم موقع بدل شوی دا ندا باباو سر آغا لور و اسوار لس بینزل لسو کالو کم ماشوم و آزمون آغا خور چی دلتا بای طول اور سبزی پروت خر سوالا اخلاص پلار چی کم پروگرام نشر شوی باقی که اولنی شرط مونگ بابا تدا که خو دیو چی نور با هر سوی خود نن نباد بزمون آغا خور پا دیزگی بانی سبزی پروت نخر سوی اور الحمدللہ آغا دا آغی آخرنی ورزوا خونن پا آغی زگی زمان سر بابا موجود دی هغه گاډای نشته تاسو به کتلی وي دا رشکه ورته مونږ واغسته کمو مسافرو کمو زمونږ غیرتمندو پښتنو وروڼو چې کومې پیسې رالیږلې وې د هغې په وساطت سره زمونږ سره دا وخت د رشکې مالک هم موجود دی کم چې په دې رشکه کې د دې بابا سره ډېره زیاته مرسته کړې ده او د سردار علي بھائی وینا دا ده چې په 110,000 روپۍ کومه رشکه دې مرګري بابا ته ورکړې ده نو هغه ته د بریکوټ په دې بازار کې اوس هم یو سړی په څو باندې غواړي بھائی 140 باندې 140 پہ 140,000 تے غواڑی خدا دا بابا خپل یو قسمت او چاغه ته میلاو شوی دی او مونږه د دې ملګری د سردار علی بھائی د بریکوټ د دې خلکو د دې درنو پښتنو ډیر زیات مشکور یو په دې پروګرام کې زمونږ سره ډیر زیات مرسته کړی دا او نور هر څه خپل ځګی دی خو په دې خبره ډیر زیات فخر کوم چې د اخلاص بلار ستاسو هغه یوې یوې روپۍ را لګلو له برکته زمونږ هغه خور نن په خپل کور کې ناستره کما چې په سونو زرګونو او په لکونو خلکو د وړاندې بدلته کې سبزی پروت خرڅول نو دا زمونږ د پاره ډیره زیاته د فخر او د ویاړ خبره ده کوشش پکاو چې راتلونکي لا داسې زمونږ استادو د نظر لاندې داسې بچیان داسې خويندې او هغه خلک په معاشره کې تیریږي چې هغوی له بازار ته راوتل نه وي پکار یو وړوکی غونډه کې आवाज د دې انسان په حق کې اوچتول الله تعالی هغه خلکو له په خپل باندې ثواب کوي باواجینه هم یو څو تاسو کو او دا وخت زمونږ سره د علاقې مشران موجود دي خسته خسته خلک موجود دي دوی نه به هم یو څو تاسو نه کو زمونږ سره زمونږ سره دا وخت د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن یو سینیئر خادم عمریات به موجود دي چغه بابا ته د رشکې کاغذونه هم ورکړي هغه ته به د رشکې چابیا نه هم ورکړي او بابا نه هم یو څو تاسو نه کو بابا السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا څنګه د ښکاری په دې ځای کې د پرونه پوری گاډۍ ولاړه نن الحمدللہ هغه مسافر زمونږ غیرتمند پښتنو تاسو ته دا رشکه را لېږلې د اخلاص په سترګه کوم خلکو چې مرستې کړې دي کوم خلکو پیسې را لېږلې هغې ته به کم نظر ګوري او د رشکې او د گاډۍ په ژوند کې به ستاسو په ژوند څومره فرق راځي او څومره اثر به وغورځېږي. زه په دې وخت کې ډېر خوشحاله یم چې زه د گاډۍ نه قدر شوم او زما د رکشې کاروبار وشو او هغه زلمو ته زه دوا کوم چې کم په بار ملکی دي هغو ته بار بار دوا کوم زما سره چې کم نه تنظیم مرګري دي هغو ته په بار بار دوا کوم بچو ته کوم ټولو ته کوم او د هغې نه علاوه زما یو دکاندار روډ دی هغه ته دونه دوا کوم چې څومره تاسو ته کوم الله پاک دې تاسو ګل ګلزار رہنی او روخانه لري او خدای دې درله ګټه درکړي یو په زر ولی چې زما غریب سره تاسو ډیر ښه کړي زه بے ځوان وم او لوڼه مې وي او زوی مې نه و نو په دې وخت کې زه ډیر خوشحاله یم بے نیاته ان شاء اللہ چې تر قیامت پورې به زه تاسو ته دعاګانې کوم او الله پاک دې تاسو کامیاب کړي ټول. بابا کوم مسافر چې دی هغوی له به سه میسج ورکړي زمونږ کوم خورې چې کور ناسته ده نو هغه خلک هغه زمونږ هغه خور زمونږ هغه مور کور کې هغوی ته څومره دعاګانې کوي او د هغې نه بعد خو بیا بازار ته د راتګ څه ضرورت به ان شاء الله اوس نه بېخي که نه بیا به چرته هم نه راځي
او نہ براشی ان شاء اللہ چزو جوان دے ما او چزو مر چھو من دا مرگ نہ بات خوب یائس نہ کی کنا ما تا خود پتہ نہ لئی خوال کرو زمون سرا اگر اشکے والا بھائی ہم موجود دے بابا ہم موجود دے کم لشکا چ 110000 روپے دے نو اگب مونگا دے خپل رور تا والا کو باقی چ کمی پیسے زمون سرا دا بابا پاتے لے ٹوٹل ددی زمون سرا جوڑی شی ہوئے 133660 روپے بقایا پیسے بابا تا والا کو انشاءاللہ۔